بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم ډاکټر جاوید اقبال فاروقی او تاسو زما یوټیوب چینل ګوره هیلث اینڈ پرسنل ډیولپمنٹ. ناظرین، موږ د بلډ پريشر مریضانو لپاره څنګه خوراک پکار دی په دې باندې موږ بحث کوو. زموږ په دې لیکچر روان دي. لومړی لیکچر کې موږ دا ډیسکشن وکړو چې ډیش ډایټ څه ته وایي. په دویم لیکچر کې موږ دا ډیسکشن وکړو چې خوراک کوم سیزونه دي چې هغه به د بلډ پريشر مریض نه خوري. په دریم لیکچر کې موږ دا ډیسکشن وکړو چې خوراک کوم سیزونه دي چې هغه د بلډ پريشر مریض خوري شي خو کم مقدار کې. او نن په لیکچر کې به موږ ډیسکشن کوو چې هغه کوم سیزونه دي د خوراک چې د بلډ پريشر مریض خوري شي چې څومره د خواهش ته څومره د زړه غواړي او کوم چې بلډ پريشر مریض لپاره فائدہ کوي او نقصان نه کوي. ناظرین، څنګه چې موږ وایي چې نن زموږ د لیکچر عنوان دی چې خوراک کوم سیزونه دي چې د بلډ پريشر مریض حسب خواهش خوري شي. یعنی نن به چې موږ کوم ډیسکشن کوو بحث کوو هغه به د هغې خوراک سیزونه چې کوم د گرین لایټ سره دي. نو د ډیش ډایټ کې ما تاسو ته ویلي وو چې هغه د تقاضا کوي چې میوې چې هغه کې سیوان دي، کیلې دي، سټرابریز دي، دا داسې میوه‌جات دي چې دا د بلډ پريشر مریضان زیات استعمالي چونکې دې کې فایبر هم دی او دې کې پوټاشیم مقدار ډیر زیات دی. د ډیش ډایټ دا وایي چې د ډیش کې د مریض پکار دي چې هغه مالګې یا د سوډیم مقدار کم کړي په خوراک کې او د پوټاشیم مقدار د سیوا استعمالي. نو دا چې کوم فروټس دي یا میوې دي، د سیو شو، کیلې شو، سټرابری شو، دې کې چې دي دا هغه مقدار ډیر سیوا دی د پوټاشیم او دا د بلډ پريشر مریضانو لپاره فائدہ ورکوي. نو د بلډ پريشر مریضانو ته پکار دي چې د دې فروټس ته لازمن د دې استعمال روزانه په بنیاد باندې کوي ځکه دې سره دا غوي ته فائدہ رسي. دا سه په سبزیانو کې ویجیټیبلز کې بروکولی شو، د گرین بین شو، مټر شو، یا چې د گازر شو، کیرټ شو، د دې استعمال زیات پکار دی ځکه دې کې هم د فایبر سره سره پوټاشیم مقدار زیات دی او دې سره د بلډ پريشر مریضانو ته د بلډ پريشر باندې ښه اثرات ورځيږي. نور هم چې څومره سبزیان دي، چای هغه ګوبي دي یا هغه چې دی اوګدا یا نور څومره سبزیان دي، دا ټول سبزیان چې دي دا د بلډ پريشر مریضانو لپاره فائدہ ورکوي. دا د هغې رګونو لپاره فائدہ ورکوي، دا د هغې باډي میټابولیزم لپاره فائدہ ورکوي، دا د هغې چې کوم رګونه دي یا ویسلز یا آرټریز ته وایي هغې باندې اثرات لري. د هغې چې کوم فیټ لیول دی په هغې باندې د دې ښه اثرات راځي. نو سبزیانو استعمال د بلډ پريشر مریض لپاره ډیر زیات پکار دی او خپل لوګه پکار دی چې هغه په سبزیانو باندې هغه په سلاد باندې پوره کوي ځکه دې سره چې دی داغه یو خو چې هغه معده مړه شي نو بیا به هغه ته دغه خوراک سیزونو ضرورت نه راځي چې کوم دغه د پر نقصان دی کې دي شي لکه غټه وخه شو، کباب شو، کړای شو یا نور ډیر خواږه سیزونه شو. نو پکار دی چې دی خپل لوګه چې دا هغه په دې سبزیانو باندې پوره کوي او سبزیانو ماغه چې کوم گرین ویجیټیبلز دي ځکه دې سره چې دی د هغې په بدن باندې هغې میټابولیزم باندې ښه اثر ورځيږي. بیا راځي د وچې میوې لپاره. د بلډ پريشر مریضانو لپاره وچې میوه منې نه ده بلکې هغې سره فایده لري، خاص طور باندې بادام شو یا اخروټ شو. خو د دې دواړو مقدار پکار دی چې هغه د روزانه بنیاد باندې کوي یا زیات د استعمالي. خو دې زیات مطلب دا نه چې هغه د یو ورځ کې یو پاو یا نیم کیلو بادام وخوري او اخروټ وخوري. د بادام اخروټ ملا کر په اوه ته لس دانې پکار دی چې هغه د روزانه بنیاد باندې خوري، هر دوه ورځ دی خوري ځکه دې کې چې کوم آیلز دی یا دې کې چې کوم لیپټس دی هغه یا ګډ لیپټس دی او د ګډ لیپټ مقدار په سیوا کیږي او کدی مقدار سیوا کوي نو بیا د دې نقصان کیږي. نو بادام شو، اخروټ شو، دا د وچ میوه‌جات شو، د دې استعمال د بلډ پريشر مریضانو ته پکار دی، باقاعدګۍ سره پکار دی، زیات نه خو باقاعدګۍ سره پکار دی. دا امپورټنت خبره ده. ورکوټي کپ چې دی هغه د استعمالي بیا هم خبره چې روزانه باقاعدګۍ سره استعمال پکار دی خو زیات نه دی پکار. داسې چې کوم مختلف سیډ شو، لګیم شو، کرخو شو، دالونه شو، د دې استعمال هم دی بلډ پريشر مریضانو لپاره ښه کوي ځکه دې کې فیټس دي، دې کې پوټاشیم دی او دې کې د هغې په ویسلز باندې ښه اثرات غورځېږي. بل دې کې چې کوم پروټینز دي هغه پروټین چې دی هغه نقصان دی پروټین نه دی بنسبت د هغې پروټین چې کوم نقصان دی کیږي. داسې د سن فلاور، د لمر ګل چې کوم بیجونه دي د دې استعمال هم بلډ پريشر مریضانو لپاره ښه دی ځکه د هغې په میټابولیزم باندې د دې ښه اثرات راځي. داسې چې زموږ کوم اوړه دي یا وریجې دي یا اوټ میل دی دا هول ګرین پکار دی، یعنی هغه چې کله میده شوي وي یا اوړه ترې جوړ شوي وي نو هغه چې د هغې چې کوم د چلکه ده یا هغې چې کوم بره کور دی هغې سره پکار دی لکه سپین اوړن دی پکار، سره اوړه پکار دی. ټیک شو، دا هم ضروري خبره ده.
او چای د هغه کوم قسم ګرینز یا وړو ولې نه دي دا هغه مکمل پکار دي هغه صفاشي وندي پکار یعنی چې هغه نه چلکل رشوي ځکه هغه چې دی بیا داسې مریضانو ته نقصان ورکوي دا سره ځای ډوډۍ ته ډوډۍ باندې ممانعت نشته دی چای هغه د مکۍ ډوډۍ دا د جوار ډوډۍ دا د دې کې بالکل ممانعت نشته دی بلډ پریشر مریضان خوړی شي خو د دې کې پکار چې دی باندې بیا غوړ او مالګه پکې کمی دا چې دی د کریم نه صفا په یعنی لو فیټ ډیری ملک چې دی یعنی فیټ فری ملک شو یا ریډیوسډ فیټ چیز شو دا بالکل خوړی شي د انډا بالکل هغه خوړی شي خو دا هغه زیات دی نه خوري هغه سپین دی خوري سپین فائدہ کوي زیات چې دی هغه کې به کولیسټرول لیول خراب دی هغه به نقصان کوي نو د انډ سپین په کار چې دا خوري چای هغه جوش کړي هغه ول سپین خوري یا چای هغه د سپین املیټ جوړي خو زیات دی نه خوري سپین دی خوري دا څه وخت باندې راشه نو هغه کې چې دی دا چکن سرمنتر لرشي وي یا چې دی دا هغه فش دا پروتین چې دی دا غوخه داسې مریضان د لپاره خده د دې د باقاعدګۍ سره استعمال کوي خو بیا هم کم کوي دا نه چې خډیر به خوري خو باقاعدګۍ سره پکار دي غټه غوخه په ځای باندې د دې غوخه استعمال بلډ پریشر مریضان د لپاره بهتره ده دا سه په تر شي په چې دی هغه پکار دي چې دا سکیم ملک یا غنه ملیل رشي وي دا غي ملای شو یا غي کچھ شو د دینه پرهیز پکار دی ماستر بالکل خوړی شي شملیس کلی شي خو هغه کې چې ملای نه هغه کې چې مالګه په شملو کې نه اچولې دا سه چې تراشه ټی دی یا بلیک کافی دی یا هغه چې کوم دی شنه چې دی قهوه دا بالکل سکلی شي ادرک چای دا خو دې کې پکار دی چې هغه چینی نه استعمالي ګوړه دی استعمال سره نه کوي نو ناظرین مونږ په د لیکچرو کې ډسکشن وکړو چې د بلډ پریشر مریض یا بیماری چې چا کوم سړي کې تشخیص وشي نو هغه ته خوراک څنګه پکار دی هغه ته یو ډیش ډایټ یو کانسپټ چې کوم په 1990 کې امریکا کې امریکن هارت اسوسییشن ورکړو چې هغه داسې کسته پکار دی چې هغه د فروټس د ویجیټیبلز او د لو فیټ ډایټ استعمال زیات کوي مالګه استعمال کم کوي خو هغه د کم استعمالي ځکه چې د سره دغه په میټابولیزم باندې هغه په شریانو باندې هغه په آرټریز باندې ښه اثر ورځي نو کا خدای نه خواسته تاسو ته بلډ پریشر وي یا تاسو رشتہ دارانو کې چاته بلډ پریشر وي یا تاسو یاران دوستان ته بلډ پریشر وي زه امید لرم چې د لیکچرز په حواله سره تاسو ته لږ رهنمایي ملاوي شي چې تاسو خپل خوراک کې څنګه تبدیلی راولې څنګه خوراک بکوي چې د بلډ پریشر سره چې کومې پیچیدګي تړلې دي لکه فالج شو د زړه د ورش وا یا ګردې خرابېدل شو د دې نه تاسو بیا د خوراک په ذریعہ باندې څنګه ځان بچ کوي او د بلډ پریشر کنټرول با څنګه کوي امید لرم چې ان شاء الله دا ویډیوګان به تاسو ته فائدہ درکړي وي ان شاء الله بیا بل ویډیو کې ملاويږو تر هغه وخت پورې تاسو نه اجازه غواړم خپل ځان خیال ساتئ او ما به دا خواستي چې زما دا ویډیوز د بلډ پریشر په حواله سره یا نور چې کوم زما ویډیوز کړي دي دا هیلث ایجوکیشن باندې هغه تاسو خپل یاران دوستانو سره ملګرو سره شیر کوئ چې لږ هغه ته د هیلث ایجوکیشن اویرنس ملو شي او هغه په دې پوښي چې هیلثي لایف با څنګه تیرو خدا حافظ